بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو الله دې وکړي چې ښه به یاستئ. سلیکشن کنټرول سټرکچرز باندې خبره شروع کړې وه. هغې کې اف سلیکشن کنټرول سټرکچر موږ ویلی و، سمپل اف. په سمپل اف کې موږ دغونه ویلي وو که غواړو موږ په پروګرام کې یو شرط ولګوو او د یو شرط په اساس باندې موږ سره یو بلاک اف کوډ یو سټیټمنټس بعضې سټیټمنټس موږ سره اکزیکیوټ شي نو موږ د سمپل اف څخه استفاده کوو. نو بعضې مثالونه موږ کار کړي وو. موږ دغونه ویلي وو که غواړو موږ یو کنډیشن ولګوو، یو شرط ولګوو او موږ سره هغه سټیټمنټس موږ سره اکزیکیوټ شي د هغه شرط په اساس. که شرط موږ سره چې ته ټرو شه نو هغه بلاک اف کوډ به موږ سره اکزیکیوټ کیږي. که شرط موږ سره فالس شه نو بیا موږ ویلو که چېرته موږ سره فالس شي بیا موږ سره یو بل بلاک اف کوډ اکزیکیوټ شي چې هغې ته ایلس برخه وایي. راځو نن به وایو چې ایلس موږ سره د کومه برخه ده اف باندې خو خبره کړې وه. نو کله چې موږ وغواړو که چېرته موږ سره هغه کنډیشن فالس شي نو موږ سره د ایلس برخه اکزیکیوټ شي. د دې سټرکچر موږ سره د سینټکس موږ سره څه رقم ته دی. اول موږ به لیکو اف، اول به موږ لیکو اف او کوم کنډیشن چې دی هغه به دلته لیکو. هغې نه وروسته به د اف چې کومه باډي ده هغه به موږ سره اکزیکیوټ کېږي. دلته موږ سره کوم سټیټمنټس چې وي هغه به موږ سره اکزیکیوټ کېږي. او که چېرته موږ سره فالس شي بیا به لاندې موږ ایلس لیکو او د ایلس برخه به چې دی موږ سره هغه اکزیکیوټ کېږي. دلته چې کوم سټیټمنټس وي هغه به موږ سره اکزیکیوټ کېږي او د ایلس برخه کې موږ کنډیشن نه لګو، بای ډیفالټ ډول به هغه موږ سره اکزیکیوټ کېږي. او د دې فلو اف کنټرول موږ سره څه رقم ته دی هغه به مثال مین نه زمونږ د پروګرام اکزیکیوشن سټارټ شه. راځي دلته ګوري چې موږ سره دلته موږ سره مثال په طور کنډیشن دی. که دا کنډیشن موږ دونه ویلو که دا کنډیشن موږ سره ټرو شه نو د اف چې کوم سټیټمنټس دي هغه به موږ سره اکزیکیوټ کېږي. او که دا اوس موږ وایو که دا موږ سره چېرته فالس شه، که دا چېرته موږ سره فالس شه نو د ایلس باډي او د ایلس چې کوم سټیټمنټس دي هغه به موږ سره اکزیکیوټ کېږي. دا به د ایلس برخه وي. نو کله چې موږ وغواړو چې داسې یو پروګرام ولیکو چې په هغې کې موږ سره کنډیشن اول چیک شي. که کنډیشن موږ سره ټرو شي نو د اف برخه موږ سره اکزیکیوټ شي او که چېرته کنډیشن موږ سره فالس شي نو د ایلس برخه موږ سره اکزیکیوټ شي. هغه پروګرامونه موږ بعضې ویلي وو همغې کې به انشاءالله موږ د ایلس برخه کار کړو. راځو پرونی چې کوم مثالونه موږ کار کړي وو همغه بیا یو ځل کار کوو او د ایلس برخه کې موږ کاروو. مثال موږ پرون یو مثال حل کړی وو. که چېرته موږ سره نمبر یو انټیجر ویلیو موږ انټر کړو، که هغه چېرته موږ سره د صفر نه کوچنی وي نو موږ سره وښایي چې دا موږ سره نیګیټیو ده. دونه م ویلي وو که چېرته موږ سره د صفر نه لویه وي دا موږ سره پازیټیو ده. اوس موږ وایو که چېرته موږ سره د صفر نه لویه وي نو دا موږ سره پازیټیو وښایي او که چېرته د صفر نه کوچنی شي بای ډیفالټ ډول ایلس باډي اکزیکیوټ شي هغې کې موږ ورته لیکلي چې دا موږ سره نیګیټیو ویلیو ده. مثال پروګرام موږ په دې ترتیب لیکلی و چې زه یو ویریبل اخلم مثال ا او فی الحال زه به د یوزر نه به زه انپوټ واخلم. یوزر نه مې انپوټ واخیسته. اوس راځم زه اف کنډیشن لګوم. اف که چېرته دا کومه ویلیو چې ده مثال ا کې چې کومه ویلیو ده دا ما چې کومه انټر کړې ده که دا چېرته دا لویه شوه د صفر نه نو ما ته چې ووایسي آوټ کې ما ته ولیکي چې پازیټیو ویلیو. اوس راځو اوس د اس اول دا اکزیکیوټ کوو. تاسو زه دا وښایم. دا به ول مانه یو ویلیو غواړي. مثال زه ورکوم لس، ما ته به ولیکي پازیټیو ویلیو. اوس که زه دلته
اوس که دلته زه دې ته ویلیو ورکړم چې -1 نو ماته هېڅ شی هم نشو کوي. نو زه غواړم چې کله زه ماینس ویلیو ورکړم نو دا ماته وښایي چې دا نیګیټیو ویلیو ده. نو هغې لپاره زه ایلس کاروم. چې آوټ کې ورته لیکم چې نیګیټیو ویلیو. اوس راځو ګورو یې. مثال زه یو پازیټیو ویلیو اول ورکوم لس، ما ته وایي پازیټیو ویلیو. اوس که زه راشم او زه نیګیټیو ویلیو ورکړم، مثال -20 ما ته به ولیکي نیګیټیو ویلیو. نو ایلس برخه چې موږ کله کاروو، کله چې موږ وغواړو چې موږ سره کم د اف کنډیشن چې دی هغه موږ سره کله فالس شي، نو د ایلس باندې با ډیفالت ډول موږ سره ایگزیکیوټ شي. او زه یو بل مثال حلو چې پرون موږ حل کړی وو، هغه داسې وو چې کله چې موږ غواړو چې موږ یو عدد ور انټر کړو او موږ ته دا وښایي چې د عدد موږ سره ایون دی یا آډ دی، ایون هم دغه کړی وو. نو هماغه مثال بیا لیکو. مثال یو ویلیو ما د دغه نه واخیستله د یوزر نه. اوس زه راځم هماغه مثال چې ما ته وښایي دا ویلیو ما سره ایون ده که آډ ده. اف که چېرته دا ای چې ما انټر کړی دی د دې باقي مانده، یعنې دا اول په یو عدد باندې تقسیم شي، هغه عدد څو دی؟ هغه عدد چې دی دا 2 دی. او د دې باقي مانده چې ما سره لاسته راشي هغه ما سره مساوي په 0 سره شي، نو دا عدد ما سره جفت دی. دا هم پرون ویلي وو. سی آوټ کې به زه ولیکم چې ایون نمبر. اوس راځو ایلس برخه کې به موږ ولیکو. اوس که دا زه تاسو ته زه وښایم، اوس زه یو عدد ورکوم، مثال 4 ما ته به لیکي ایون نمبر. اوس که زه ورکم 3 یا آډ نمبر یو دانه زه ورکم، مثال په طور 15، دا ما سره پروګرام ما سره ایگزیکیوټ کیږي. که لاندې کوم سټیټمنټس وي هغه به ایگزیکیوټ کیږي، که نه وي بس دا پروګرام ما سره ایگزیکیوټ کیږي. اوس زه د ایلس برخه ورکم دلته. نو ایلس برخه کې ورته زه ولیکم سی آوټ آډ نمبر. اوس راځم زه که اوس که دې ته زه پازیټیو ویلیو انټر کړم، مثال 10، ما ته به زه ایون نمبر دې ته انټر کړم، مثال جفت عدد دې ته انټر کړم، نو ما ته به ایون نمبر. اوس که زه دې ته آډ نمبر انټر کړم، یعنې طاق عدد ورته انټر کړم، نو ما ته به وایي چې آډ نمبر. مثال زه ورکوم 15، نو ما ته به ولیکي آډ نمبر. نو انشاءالله همدونه مثالونه بس وي. تاسې خپله مثالونه دې کې کار کوئ. نو ایلس موږ سره همدغه شانې کار کوي. کله چې موږ سره د اف کنډیشن موږ سره کله فالس شي، نو د ایلس باډي به بای ډیفالت ډول موږ سره ایگزیکیوټ کیږي. نو دا مثالونه مو ځان سره کار کړئ. بیا نور ځان سره مثالونه که تاسې د ګوګل نه استفاده کوئ، د ای آی نه استفاده کوئ، نو نور مثالونه ځان سره کار کړئ چې په دې موضوع باندې لا ښه پوه شئ. د نن لپاره انشاءالله په همدې ویډیو کې همدومره بس دی. ګورو به په یوه نوې ویډیو کې. تر هغې مو په لوی رب سپارم. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.